یو لیډر پاتې دی دغه یو لیډر دا یو لیډر پاتې دی که دا یو لیډر موږ نه لاړ ارمان به دا خلک کوي عمران خان ښه سړی دی دی به مخکې له راځي دا ټول غله به رانیسي دې ټولو ته به تماشه باندې پته ولګي د عمران خان په ما باندې غټ احسان دی بل په سوات کې خصوصي موږ له وزیر اعلی رالیږلی محمود خان دی د حکومت پرېږدي او کور ته دې لاړ شي نو عوام نن سوات خلکو عمران خان ته خپل لغه وښو په نواز شریف کې که غلو که ډاکو که ارسو وړه پکې ارزانو چینی پکې ارزانو غوړي پکې ارزانو د دې دا لسم کال له خان نواز شریف غل دی زرداری غل دی مولانا غل دی په دې پورې نښتې رئیس یې ونه کړل ټیک ده دوسه پورې څه وکړل اوس یې پورې څه وکړل غلو تلو هسپتال ته او دا روډ بند دی عوام ته ډېر زیات تکلیف دی او عمران خان سکړي دلته نه دي سواد کوي سواد ته راځي جلسې کوي د دې خو هېڅ مطلب نشته نه یې کالج جوړ کړی نه یونیورسټي جوړ کړې ده هېڅ نه دي ګډواسې راځي جلسې کوي او خلک راځي او ټوپۍ به سره او دا کیسې سټارټ کړو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ګورئ سواتنیوز.com او زه نجیب الله افغان ګرانو کتونکو په داسې وخت کې چې ملک کې د بې باورۍ یا د عدم اعتماد تاریخ چې دی د اپوزیشن ګوندونو لخوا د هغې لپاره پوره زور چې دی هغه شروع شوی دی بله لخته په دغه صورتحال کې چې دی وزیر اعظم جناب عمران خان چې دی هغه سوات ته په دوره راغلی دی او د هغه لپاره په زرګونو دغه خلک چې دی تاسو ولیدل دغه سوات ته راغلي دي د دیر د شنګلې د بونیر د سوات د بېلابېلو سیمونو چې دي دغه جلسې لپاره دلته کې راغلي دي د هغې تر څنګ الیکشن کمیشن اف پاکستان لخوا هم د وزیر اعظم دغه دوره چې ده دغه غیر قانوني ګرځول شوې وه او هغې ته نوټیفیکیشن هم جاري شوی خو خلکو سره به تپوسونه کوو چې دغه راغلي کومه جذبه لري آیا د مهنګۍ په اړه باندې دغه عوام چې دي دغه څه ویل غواړي دوی سره به تپوسونه کوو موږ سره پاتې شئ اخراجات ګران دي په ټول ملک کې ګران دي دا د عمران خان کار نه دی و یو نر لیډر دی اوس هم نر دی بیا به هم نر اوس هم حکومت دی موږ توقع لرو چې انشاءالله دا خلک به وله بې اختیاره ووټ ورکړي او دی به دوباره کامیاب کړي انشاءالله دا نر سړی دی چې څومره غله و هغه ټول راټینګ کړي دي نن دته 11 پارټیان یو شوي دي دی اکیله دی چې څومره پاکستان دی ټول ورته یو شوی دی او انشاءالله چې دی کامیاب دی او کامیاب به انشاءالله خوبونه مې هم داسې لیدلي چې دی به کامیاب وي او دی کامیاب دی انشاءالله انشاءالله مهنګایي چې ده نو دا لکه د چا کار نه دی دا د الله د طرفه ده او چې الله وغوښته انشاءالله بیا به مهنګایي کمه دی د حکومت پرېږدي او کور ته دې لاړ شي نو عوام نن سوات خلکو عمران خان ته خپل لغه وښو چې کوم د سوات عوام عمران خان سره مینه را بیا رغونډ پاکستان نو زه دا نه ګڼم چې دا دغه دی دی په کوم قانون کې جلسه کوي دی په کوم قانون کې دلته بند کړی ما نه ګڼم چې دا به کامیاب شي او خدای مکه که چېرې کامیاب هم شي نو دا به د ملک سره ډېر غټ ظلم او زیاتې وشي ځکه چې داسې یو لیډر به ډېر ګرانه ده دا یوازې د پاکستان لیډر نه دی دا د غونډې نړۍ او بیا د مسلمانانو لیډر دی زه دا نه ګڼم چې دا به کامیاب شي او دغه شي او که خدای مکه کامیاب هم شي نو دا به ډېر غټ نقصان شي اسلام لپاره ډېر غټ نقصان دی خپلې نن زه هم ویلی شم ته به هم وایي بل به هم وایي دا غیر چې کله وخت د رښتیا راغی بیا به وګورې دا خلک د ووټ به ورکوي عمران خان انشاءالله دا کله هم نشي ناکامیابېدی دا به اوس هم ګټي بیا به هم ګټي انشاءالله دا به ګټي غلو تلو هسپتال ته او دا روډ بند دی عوام ته ډېر زیات تکلیف دی او عمران خان سکړي دلته نه دي سواد کوي سواد ته راځي جلسې کوي د دې خو هېڅ مطلب نشته نه یې کالج جوړ کړی نه یونیورسټي جوړ کړې ده هېڅ نه دي ګډواسې راځي جلسې کوي او خلک راځي او ټوپۍ به سره او دا کیسې سټارټ کړو پخپله هم په جانزیب کالج کې وو اول به جانزیب کالج ته عام غریب سټوډنټان چې هغو په یونیورسټۍ کې وو اوس دا خبره هم راوتې وه چې لکه دا پرایویټ کېږي او دومره هم پیسه اخیستل کېږي لکه د تعلیم په لحاظ باندې دلته هېڅ هم نشته دی هسې دروغ دي نه سکول جوړ شوی نه یونیورسټي جوړ شوې ده هېڅ هم نه دي شوي دا ټول خلک چې دي که نه زما پورې دا هسې راغلي دي کوم چې ټوپۍ به سر کړي یا پي ټي آی والي او کم چې دا هسې راغلي دا ټول هسې راغلي دي دا راغلي دي خو دا خلکو راوستي دي چاله پیسې ورکړي ما به کې پخپله داسې خلک ولیدل که نه چې راغلي دي او دلته څوک وایي د امجد دپاره راغلي څوک وایي د چا دپاره راغلي پخپله هېڅ محبت نشته خو د چا دپاره راغلي چا راوستي دي شعور قوم ته یو دا یو ښه پهچان ورکړو که څوک وایي چې یونیورسټي نشته راشه په پي کې آر باندې سوات یونیورسټي انجینرینګ یونیورسټي ګوره په پي کې نو باندې والا وینر ډګري کالج والا څوک وایي چې خلک په زور راوستلی زما په خپله قابله کې 20 ګاډي راغلي تقریبا 240 کسان دي دا په هر پي کې که داسې ته وایي زموږ منیسټر محب الله خان په مقابله کې رضی الله خان د احسان الله خان په مقابله کې چې کوم ګاډي راغلي د یاره محمود خان د حلقې نه د عبدالله خان په حلقه کې د دې سره تعداد معلوم نه یو عمدن یو خبر اوس 300 روپۍ اخلي خلک دا پاو ټانکر کسي شی وای شیرانه هیر شو اخبي جو نسی ټانکې پانګ رهي کچي شی وته وي سړیا هغه شی نو ان شاء الله دې اخبي به نور خو پریسم نه وایو موږ د
پاکستان کې ښه سړی دی نر سړی دی خو دا کم ولس سینه ورته غواړي پولیسي په زور ولې راباندې مخې ته لاړ شه د دې خبرې تپوس وکړه موږ ته دا روډونه بلا کړه عوام هسپتال دلته غواړي سکولونه دلته غواړي په زور باندې موږ په جلسه کې ولې کېنوئ د دې دا لسم کال لی خان نواز شریف غل دی زرداری غل دی مولانا غل دی په دې پورې نښتې رئیس یې ونه کړل ټیک ده د اوسه پورې څه وکړل اوس یې پورې څه وکړل نواز شریف ته د هغه سړي نه دوا خېږي چې کډني هسپتال یې دلته راوړی دی کار څنګه دی که نه د هغه سړي به ورته دوا خېږي د هغه سړي نه هغه سړي به ورته دوا دړه نه خېږي ټیک ده چې کم سړی د ګردو بیماري ټیک ده هغه به غریب پېښور ته تلو لاهور ته به تلو مزدوري کوم صبر وکړه غوږ کېږده زه به سعودي کې به خپله مزدوري کوم صحیح ده زه چې تللی وم 2 کاله مخکې هلته به 4 لیټره باندې دا غټ پیپسۍ و اوس په لس دی ده ته څه پاته را مړه دغه زرداري دغه کوي یار خو کډړه دی یار هغه ته څه پاته را د هغه لیټر کم تاسو چې مویه خان چې کوم اعتراف کوي چې تیر حکومتونو کې غلا شوي دا غلا تر ریکور کېږي نه دا څومره وخت یاره ریکور به شي خو موږ ورسره ساعت نه ورکوو که نه دوه د هغه سره دي اتره د غلو سره ولاړ یو مزدوري کومه صحیح ده 100 ریاله دیاړي مې ده څو ټیکس په موږ ورکوو 4000 روپۍ ټیکس اوس 15000 ریاله ځالته ټیکس ورکوم 15000 ریاله د کال ټیکس ورکوم دیو د ټیکس ورکړي چې زموږ مسالې حل شي صحیح ده اوس بسر راغلی و دا جامې دا وردیانې دا بنینونه چې موږ اغوستې دا موږ دې دپاره نه دي اغوستې موږ عمران خان سره مینه کوو په څه مینه کوو زموږ په کلي کې چې کم روډونه او کوم د بجلیانو مسالې وي هغه مسالې موږ ته حل شوې زموږ روډونه 35 سال نه چې کمې کندې کپرې وي د مریض به بې بدالو نن دیجې ته مریض په نیمه ګنټه کې رارسي